ګران اوریدونکو السلام علیکم. دا غزل یو دوه شعرونه دي چې چا په سو پیژندلم چا په سو پیژندلم چا په سو پیژندلم چا په سو پیژندلم که همه دنیا تسلیم کړم خو تا نو پیژندلم. رنگ رنگ خلق دی دنیا کې د هر چا بیل بیل نظر دی. رنگ خلق دی دنیا کې د هر چا بیل بیل نظر دی. چا په خلو پیژندلم چا لزړو پیژندلم. د غزل چو شعرونه نور دي چې زنه یاران می پښې وایي او را تیارم وایي. زنه یاران می پښې وایي او را تیارم وایي. مخامخ یار او شا په شاره ته غدارم وایي. شعر ده چې په شاعرۍ کې رانه ځان کمزوری هم نه ګڼي. په شاعرۍ کې رانه ځان کمزوری هم نه ګڼي. عجیبه دا ده وخت په وخت زما اشعارم وایي. دا بل شعر ده چې ځینې کسان د شاعرۍ په مقصد پوه هم نه وي. ځینې کسان د شاعرۍ په مقصد پوه هم نه وي. ځینې کسان شاعري کړي ورته لوی کار هم وایي. ځینې کسان د شاعرۍ په مقصد پوه هم نه وي. ځینې کسان شاعري کړي ورته لوی کار هم وایي. دا شعر ده چې د راتلو لوز وکړي او شاته پسې وخاندي بیا. د راتلو لوز وکړي او شاته پسې وخاندي بیا. دغې ادا ته که اقرار وایي انکار هم وایي. د راتلو لوز وکړي او شاته پسې وخاندي بیا. دغې ادا ته که اقرار وایي انکار هم وایي. دا آخري شعر ده چې مستانه یم مستانه کیسې به خامخا کړم. چې مستانه یم مستانه کیسې به خامخا کړم. ځینې بې لارې به منم راته بې لار هم وایي. وسلام.